زه به د خپل واقع ذکر کوم او چرته زما استاد قاری صاحب دا بیان ووري نو خپنه شي اول ته معذرت ووړ او حقیقت ته ذکر وي. په هغه ورځو کې ما چې کله قرآن یادو قرآن مدرسه کې نو دا موبایل نوي نوي راوتي وي نو دې کې که سزو خیر صرف د 500 کارډو او د 100 ریالو کارډو یادم دې ته د لسو والا او د 100 والا او د 500 والا دا کیسې پکې نه وي. نو زموږ والد صاحب د الله جنتونو ورکې هغه مال یو موبایل راکو دا به تا سره وینو زه به ته ټلیفون کوم راوزه بیا بهر ته مدرسې وکي یا دګۍ دروازه بندي ما صحیح ده. نو هغه بیا یو ورځ هغه قاري صاحب ما له څه سزا راکوله سبق مې نه و یاد کړی بستي چې بلې جیب رالې جلاس کې داسې دي ما خو راوي زما خو به پټ وړو دا موبایل هغه ساده موبایل وو هغه 33 او دغه خختې مې هغه اوږدې اوږدې هغه شي نه و. نو هغه خو چې اوبه جیب کې پرته و جیب باسي کته زنګېدو ویروالی راشي ویروالی راشي ویته دې یو نمبر ملاو کړ ما نمبر ملاو کړ پای کی سے پنجو سے تن ایچ ڈی پی سی او کاری سے چھ نمبر ملاو کو بار تو بار پاور جو کیدا موبائل او دا کسے وڈی نہیں او کورت جی بچٹی دی پون ملاو کو بیا مزید یعنی کم جی کی چھ نہیں خبر کوا اخو مزید شو جی کی چھ مکھ کو مگا ٹیلی فون تنے اس بچرا کے موبائل مال را کوئی ز بلو سڑے چھ مچ اگر پٹن مٹن پکیو اور اس پکیو زاد می گرے کو استاد تو زوک سنی چھ بیا یو سور جی بادی ما تیوی وی وی آگا موبیل دی روڑے کنا مائی ما روڑے وی تی لگ رو بس بیا چی بلور کو جی بیا بار تیا بار ما خسنی شوی نو بیا چی راکا نو بیا ما تا دوی وی که سبق دا تنیت نو اس خبر آنے که سبق دا تنیت نو اس خبر آنے با وکه کو زمنګ زین زان کار نه کوم سب خوشاله شو نو بیا دا طریقه کار شو چې کوم ورځ به ما ته سبق نو یاد ما په ورځ موبایل کې پیسې ساتي دا اوس ظلم دی او شاکر سره کنه ها ته شو دې بار ظلم دی ځکه چې دا ما شوم چې ستا په اړه راځي نو ده هو مور پلار په ولوي ته مرالي په ولوي امید رالي او ته داګه د جون سره داسې لوبي او وخت یې ځای کې د الله نه یره پکار خو یاد کوي دا خبره کم استاد که دینی دی او که دنیاوي دی کم استاد چې د پردو بچو خیال نه لري ساتلی او یی ول یعوذ بالله د هغوی څه بې عزتي کړې ده رب العالمین داګه بچی نیستو نابود کړي دي او من بخپل استر ګوري دی یو خدای ورې دوه کیسې زما ما بخپل استر ګو دي استادان ز پیجنم په جړا جړې او چې چا سره ملاويږي او زما دې بچو ته دعاګانې کوي چې د الله نه غلاري تر واړې وجه دا ده چې کله دې استاد او د سره د نورو بچو نو دیم خیال نو ساتل رب العالمین اقشم بدل درور کړه نو دام یو قسم ظلم نه چې دې ته ذهن دخل کو نزی